کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ٹی وی سبسکرائب کړئ او په بل آئیکن کلک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسی. وقت آگے بڑھ رہا ہے، تم بھی آگے بڑھو، اونچا ہو، چھو لو کن دھڑکن پیار ہے تیرا، قدم قدم پر گیت رے، پاکستانی ہے۔